څومره وړوکې مخ ته دا د غم څپېړو والی تا غم کې ای لامبو ولا بچی اچھی غول وکچ تشی مارو مارو نانوکان دی خپل دی تا لسخ کاریو گورا زما دی دون غٹ نوکان دا جنکی والی پری دی بس غٹ دی عبدالوحاب دا کنان ساچوات را جنگ می شو سی دا سی نو کاری ور منی لگو شکرا زان لو بيزان و بيزخميان گايز 1000 شكرا عبد الوهاب وي وي نن ما ترى گفتر شتادي ترى عشان تاع سرکار وكم اخ کار وكم چاکڑی ني اغا کار ما تا پتر چي تما سره کي ما تا پتر نه پنیشمنت در کوم بل سن کوم اغا کار را سره خل دي وګور او زاي لكينا مخدوم تو ولي توري جامي خوان نه کوي وي توري جامي ما ملي خوان کي گائز ڈبل میں پلے کرنا ہے گائز ڈبل میں مرگلو ڈبل کے برش برش زمین پورا کی یار دیوالا مر مر وز بدمینی دے محبت پنشمنٹ دیو کو آدھے رو دے یو بلتا بدا کو ناٹو سل پینی ہو لیگو آتا کھل لو لے گا خلقولا گائز ڈبل میں گائز ڈبل میں گائز ڈبل مرگلو ڈبل کے شکرن عبدالوہاب مرگلو شکرا عبد الوهاب وي زور ولا قولوا جايز جبل میں جايز جايز عبد الوهاب کے ساتھ کوئی پلے کرو جايز سکور جايز سکور بڑا جايز کوئی سکور بڑا اتر انا مخکی جايز سکور شکرا عبد الوهاب جايز سکور بڑا اس کا سکور بڑھ جائے کوئی اتنا طریقے نہ ہوتا او دوانا یو جی روانی جايز ڈبل ٹیپ کرتے جاؤ جلدی جلدی صبر کر ڈبل ٹیپ لوری پمنگ چال لیتا پتہ نہیں واجی سکور زیادتی کی عبد الوهاب گلوز میں کوئی بھی 1000 کا گفٹ مارے گا وہ ٹرپل جائے گا جیسے پتی بانی ادھر گا وہی بھائی بند میرا خالق زنگون اندر آوے مر مرو رویل ویلکم اوه وایا اس پتی زنم رانی سم دیلان دی زین ابھی خبر زلنا درد نشی مر مر گائز سکور گائز سکور بڑا سوڑی وڑی سترگی دی لگ پمینا خوراو گورا ما سترگی وڑی نی دی ستا سترگی چپی چپی دی زمان دی ستا دالان دی سترگا ولی ڈاندا دا زمان سترگا ڈاندا دا ستا سترگی دی سی دی گورا دا سی خپل زان او گورا بیارا لوایا مر مر چرت دی پچا بانی زان چکڑے Thank you guys. Amar mar. Tu zan chikka. Zu ta doctor la bozum. Na ma wala ka mina kdi ta mina bani. Da se none wel chat di pamina bani ja bani zan chikkade mina di kdi ka nai da kdi se tawem ta galat taraf ta soch ke mana ta da sada ji na yaar. Khabar ana ta zama khabar po avra kana. Ta doctor la bozum dimag de ilaaj ho ki. Doctor ko na ra ke zama. Guys end mein snipe hoga guys. Guys end mein end mein end mein. و مرگلو مرگلو گوره قسم پخده ده چینه زلم مکه وی نا نا دا خوسنای بوشو نا منم بست اف تری دا وران شریف میده طول بدر کی انتظار وکم قسم پخده ده اوکو و تا و تا و چه سنای وکا پا کور ما نو سنای بیگی وی تا تری کنی آده او لگا خواه دری دو دی که دری دا خو بست اف تری شو تا خو سنای بوکو او لگا وا خطه دا شون دلی گرادی خواه کن ورخشه دلته نه غلیس ولې زی ګورم چې دالي استنی منی خو دې وته نه دیوالي ستاله استنی وایم زه تاسو ستنه والی شم قسم دې ډاکټر ته دې بوتلې شم زه قسم بوخده دې تا بوزم ستنه در لوایم د غټ سترګې در لوایم ډاکټر دې سره بوتلې دلته نه غټ کم درلا خو ته راته ستنه وو ته ستنه نه لري ما سره پلاستیکي ستنه ده دلته کله لګای ته خو ځان ته نه وکړه کله نه دا تعالی مې خې دې مالو کنه ولی اللہ ضرورت دا دستانی
आई लांबू चश्मा। डबल मरगल डबल टैप जर जर के खबर तो मैं वक्त की था माया बोला के दसरा का प्ले गुंडा जला ना रहता ग्रह नहीं अल्लाह हो खबर बोला शर्मी का मम खुद सब कम दे शर्म जे में जाने कट माने कर दे। माने वा खबर हो कतरा ना तुम रवा शर्मीगी उफ जवार ता रख पलो बच्चों मोर कम जैसी माले लगी तो जिने इज अलखियम और आज बदले को कन जो बच्ची चोग रावड़ी माले लगी इज ताना बच्ची रावड़म पता ना जा ना मादा कच्ची जीने में खुआ की जी पमादा बर राशी मतलब दत्तर राना बच्ची रावड़े खबरों के गलत शुम कसम पुख दे दे استاد بچو زینه ما قربان کی خیټی نه ستا خېډی نه قربان شن ستا خېډی کې به بچی ګوره ستنه مې درله تیار یې خې ده هم کو ځم چې جنته ولی ودونه نه کوي ستنه او که دلته سرخی لګم او که استاد جنې کرم سرخی وامه ماته جنې زل